د تو په دې تعلیم هم نه پیګم د خدای تعالی مینو يم خدا داسې ډاکټران دي چې مریض له جامو لاندې هغه شی ګڼي ګرځي هغه چپ دا هغه په معلومه یې چوس پوس والا نو نن سبا که دغه چې محترمین ډاکټران یې خو بیا هم ښه دي نو هغه بس دنکدای وروره او ډاکټر به وروره بس کرو ګیرونه ورته بدلی پیګي که نه بوجادو کې که چټي د پردي اخبارونه قیمته کړي ہسپتال بولی زد مہین کھا لگ دی دو دس منگا جڑوں نے دعا کا وہ لے چے دس پنگیری کا ذرا کا د مریض قدر کا ورور داس خبر نشتا چې واسیتی دی ورور پیسې دی نه الہی ما میلی او الہی ما میلی که خاک سر نه تیری نو اجز مبارک ابای چې ټیسو کې ساو نش د خزو ټیس نرم سی ونه لګیا و نه نه بیا با وان په یو لا باتوار با مرورا مشکل نه او کنه کومه ته به ویل چې پینځونه او بیا هغه قرانونه کا چې ما دا کار قیامت علامی سیگریٹ نه جو ډاکټرانو نه ټول نه بخنه مخواړو بخنه ته نو غواړو بخنه نو چای کړه وړکیا نور مریضانو احترام کرے اللہ جل جلالہ خبر دا دنیا غریب سڑے دا مو سولیو تا کڑا مو رو را بلا خشماشی بدماشی ہوتا کہ خالی خواہ خبر ہوتا کرا بس غریب سڑائی تھا جار قربان او کہتا ہوں رو راہ سے ٹوس پٹھاس تو بولے ہندوستان پہ تیزو پہ تھا کہ پاکستان پہ پس نہیں تھا کہ غریب سڑی لگا نورم رو را مارا زو کر دا بیا رمی او پرمی ولی لگا ہوا خی خی خبر ڈاکترانو کرے خلق ہوتا دائنہ چھ مریض تا خول بوزم ستنی ولی کر سایر دا سے ترتیبون او کورتیناتون او نباتات او سباتات او خرابات ٹول میٹنگون سر و جنگوی کچنگا آپارین آپارین اجیس مبارک وز دی چوسمو کی مسلمانی نی که اندوانی آدن چاگل لغلی چوشنی نی خاکو تا چوراتی او جامی تو رو بات آخان نی او گانا خو بی تعلیم خالق دی تول اولاد برای غینا ده سور نیتر ایسا کنسای برچا و خدای منگا باکی منگا وسادی منگا وسادی پر پلا مانی کرا بلا رمینا دکتران رو پر هر مقصد و پر هر انتحان که کامیاب کری منگا سا دعا بگو خدای پاک پا دیخا کو پا منگا خدا خدای خوشحالی و کانتینری خدای این دوانو ده کستا مو بخی خدای پاک خلکو لده ڈمپری اور ٹانکری اور ڈسٹ پلر ورکڑی اور پمنگا ناس تو خلق بنے لاس گاڑی تھی بارم نکڑی یار